السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خود کپیدشاہ بادشاہ کشرور شاہ نظام بادشاہ چیخاغا نامعلوم کسانو په ډزو باندې ډیر بے درجے سره قتل کړو او ډیر سخت ظلم یې ورسره وکړو. نو که تاسو ځان د دې معلومات نه پوره خبرول غواړئ نو مهرباني وکړئ زمونږ د چینل مهادر سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلې نشان وواخئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی. د پښتو مشهور سندرغاړی کپیدشاہ بادشاہ چې د هغه کشرور شاہ نظام بادشاہ چیخاغا هم نامعلوم کسانو ډیر بے درده سره قتل کړو او ډیر سخت ظلم یې ورسره وکړو. داسې پنځه شپږ میاشتې مخکې کپیدشاہ بادشاہ هم د جمعې په ورځ په جومات کې خپلو دشمنانو ډیر بے درده سره قتل کړی وو. اوس د هغه ورور هم خپلو دشمنانو ډیر بے درده سره قتل کړو. نو ملګرو، دا ډیر د افسوس مقام دی، ځکه چې په ثوابۍ په زیاده کلی کې داسې څوک مشران یا داسې د جرګې سیستم نشته چې هلته کې مشران راپاسي او د کپیدشاہ بادشاہ د مرحوم روغه وکړي، ځکه چې دا د مړو سلسله دغه رنګې روانه ده. نو ملګرو، نور مونږ د پښتو په معاشره کې دغه رنګې بېګناه مرګونه نه غواړو. ملګرو، مشران له پکار دي، سپین ګیري خو په عرض کې موجود دي، عرض کې د جرګې سیستم خو شته. مشرانو له پکار دي چې زر تر زره دې راپاسي او د کپیدشاہ بادشاہ او د هغو چا سره دښمني ده چې د هغو روغه زر تر زره وکړي. که د هغو روغه اونش والا نو دغه رنګې ښکلې ځوانان به راغټېږي او دغه رنګې بېګناه به قتلېږي. نو ملګرو، خاص مونږ حکومت ته هم دا خاص کو چې زر تر زره دې د شاه نظام بادشاہ قاتلان گرفتار کړي شي او هغو ته دې سزا ملو شي. خو ډېر غټ کار د مشرانو د سپینګرو دی چې هغو راپاسي او د دوی کسان له زر تر زره روغه وکړي، ځکه چې د دښمني سلسله دغه رنګې روانه ده. نو ملګرو، مونږ په دې غم کې د شاه نظام بادشاہ خاندان سره څنګ په څنګ ولاړو او د حکومت ته دغه مطالبه کوو چې د دوی دښمني زر تر زره ختمه شي. نو دا زمونږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر در رسی. السلام.